ډیر کوشش مې وکړ چې د ګناه نه ځان بچ کم. کوشش مې دا دی چې بس ګناه نه ځان بچ کم، خو نه بچ کېږم. ته راته داسې څه طریقه وښایه، څه علاج وښایه چې د ګناه نه مې زړه موړ شي، بس ګناه نه کوم. هغه ورته یوه مشوره ورکړه، ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه 2-3 مشورې ورکړي. یوه مشوره ورته دا ورکړه چې کله ته ګناه کوې که نه، نو داسې کار کوه د الله رزق مه خوره، د هغه رزق مه خوره، بس که وګناه بیا تا ته بس اجازت دی. نو هغه په خندا شو، داسې کوم څیز دی په دنیا کې چې زه یې وخورم او هغه د الله رزق نه وي؟ ما ته خو داسې یو شی وښایه. وایي داسې شی خو نشته. نو زه به څه خورم؟ د ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه ورته وفرمایل آیا دا مناسبه ده چې ته رزق د هغه ذات خورې او بیا نافرماني هم د هغه ذات کې؟ رزق هم د هغه خورې او نافرماني هم د هغه کې. ښه وي زه د رزق نه خو ځان نشم بچ کولی، د خوراک نه. زه یو بله مشوره در کوم. دویمه مشوره دا ده چې کله ته ګناه کوې نو د الله په ځمکه باندې مه کوه، چېرته بل ځای کې یې کوه. ځمکه د الله ده، د هغه ملکیت دی، د هغه په ځمکه باندې ګناه مه کوه. نو هغه وایي که زه د دنیا هر ګوټ ته لاړ شم، داسې کوم ځای دی چې هغه د الله ځمکه نه وي؟ وایي دا خو نشته. نو ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه ورته وفرمایل آیا دا مناسبه ده چې د چا په ملکیت کې ته اوسېږې او د چا په ځمکه باندې ته اوسېږې، ته د هغه ذات نافرماني وکړي؟ نن که یو ملازم دی د یو خان سړي سره په کور کې اوسېږي، د هغه نافرماني نه کوي، ځکه د هغه نه هغه ته تنخوا میلاویږي، د هغه دا روټۍ خوري. وایي نمک حرامه نه جوړېږم او د سره چې کوم دی خیانت نه کوم. نو ته بیا د الله سره ولې دومره غټ خیانت کوې چې د هغه په ځمکه اوسېږي او د هغه روټۍ خوري او د هغه رزق خوري او د هغه په حکم سره ته دا سا اخلي؟ دا یو سا چې ما ته دننه راکاږو بهر وباسو، دا یو سا د الله په ملکیت کې ده، او موږ دغه ساګانې، دغه روح او دا خپل بدن د الله په نافرمانیو کې مصرف کوو او د الله پر منبردارۍ کې نه مصرف کوو. ښه جوي دا هم نشم کولی. زه یو درېیمه مشوره وی در کوم. درېیمه مشوره دا ده کله چې ته ګناه کې نو یو داسې ځای ته ځه چې کم از کم خدای خو ورته نه ګوري که نه، دومره لږه حیا خو کوه، په پټه یې کوه. نو هغه وایي داسې کم ځای ته لاړ شم چې هغه الله ته په نظر نه راځي، دا ځای خو نشته. نو هغه وایي تا له دومره حیا نه درځي؟ د بچو په مخ کې ګناه کولی شي؟ نه جي نشم کولی. د پلار په مخ کې ګناه کولی شي؟ جي نشم کولی. د ښځې او د رشته دار په مخ کې ګناه کولی شي؟ جي نشم کولی. د هغوی په وړاندې نشي کولی. نو یو د الله نه دې شرم نه کېږي چې د هغه په مخ کې دومره راپاسي ګناه کې؟ نو الله رب العزت دغه ټیم کې د خپل بنده نه ګیله وکړي چې زما بنده کله چې تا ګناه کوله او خلکو تا ته کتل، نو هر هغه دروازه دې بنده کړه چې یو سړی ما ته ونه ګوري، صرف هغه یوه دروازه دې کوله او پرېښوده په کومه دروازه چې درته زه ګورم. آیا دا حیا دې ما نه کېږي؟ دا شرم دې ما نه کېږي؟ وایي دا هم نه کېږي. ښه زه څلورمه مشوره در کوم. څلورمه مشوره دا ده چې کله تعالی اسرائیل راشي، ملک الموت راشي، نو ورته ووایه چې ما له بس یو 2-3 ورځې نورې راکړه چې زه دغه شته ګناهونه مې کړي د هغې توبه وباسم او یو څو ورځې نیک اعمال وکړم، بیا خیر دی راشه روح مې واله. د اسرائیل په اصولو کې خو دا اصول نشته چې هغه چاله مهلت ورکړي. ښځه چې د هغه په اصولو کې دا نشته، دومره اچانک تا باندې د اسرائیل په دې سر دی ولاړ دی، هر سړي په دې سر باندې ولاړ دی، د مرګ خو څه ورځ نه معلومه، کېدای شي د دغه ګناه په ټیم کې د باندې مرګ راشي. نو چې دومره ستا سره ټایم نشته، نو آیا ته د ګناه لپاره دومره فرصت ته دی چې ته د خدای نافرماني کوې 24 ګنټې؟ ښه زه پنځمه مشوره در کوم. کله چې ته مړ شي او د قیامت په ورځ د جهنم فرشتې تا ونیسي او جهنم ته دې اچوي، نو هغه فرشتو نه ځان خلاص کړه، ورته ووایي چې زه جهنم ته نه ځم، به ځان ترې راخلاص کړه، منډه جنت ته ترې لاړ شي. وایي دا خو ناممکنه نه ده چې فرشتو نه ځان خلاص کړو. چې دومره د یقین دی چې د فرشتو د جهنم د فرشتو نه هم ته ځان نشه خلاصولی، نو ته بیا ولې نافرماني کې؟ بس هغه وایي زه پوه شم، بس زما د زړه دروازه کولاو شه. نو چې کله هم تاسو نافرمانی طرف ته نږدې کېږئ، دا 5 مشورې د ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه دا ذهن ته راولئ، انشاءالله ګناه به درنه نه کېږي. بهترین علاج یې ورته ښودلی دی.